بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زموږ او ستاسو د سیرت نبوي درس د خدیجة الکبرى رضی الله تعالی عنها سره د نبی علیه الصلاة والسلام واده. دا چې موږ او تاسو ویلو چې درس به د سوال او جواب په شکل باندې وایو ترڅو تاسو ته لنډ شي. نو اول سوال دا ده چې بیبي خدیجة الکبرى رضی الله تعالی عنها د نبی علیه السلام سره واده علت چې شی ولې ورسره واده وکړه. نو جواب دا ده چې د خدیجه یو غلامو د میسره په نامه باندې، نو کله چې خدیجه د نبی علیه السلام په امانتدارۍ باندې پوه شوه او خلکو ورته قصې وکړې، نو د غلام ورسره ولېږه شام ته د تجارت په خاطر باندې نبی علیه السلام سره. نو چې کله دا ولېږه هغه مال ډېره زیاته پیدا وکړه، ډېره ګټه یې وکړله او میسره د نبی علیه السلام برکتونو قصې او د نبی علیه السلام د خارق العاده کارونو قصې. خارق العاده کار هغه ته ویل کېږي چې د انسان د عقل نه پورته وي، یعنې دا انسان د عقل سره په ټکر کې وي، لکه د تیږې نه اوښه راوتل چې دا یو معجزه ده د پیغمبر. نو دا اوس د عقل نه لرې خبره ده، ته خارق العاده کار وایي. نو میسره د نبی علیه السلام خارق العاده کارونه ولیدل. یو د هغې څخه دا و چې نبی علیه السلام باندې به په ګرمي کې وریځه روانه وه. نو دا شیان چې ولیدل د دې قصه یې نبی علیه السلام ته وکړه. د دې قصه میسره خدیجه رضی الله عنها ته وکړله چې نبی علیه السلام دغسې برکتونه او داسې معجزې لري. نو خدیجه دې ته تیاره شوه چې نبی علیه السلام ته وړاندیز وکړه او یو خپله ملګرې نبی علیه السلام ته ورلېږله چې ما سره واده وکړه. دا چې خدیجه رضی الله تعالی عنها ډېره یو مالداره ښځه وه، ډېره بډایه ښځه وه، نو غوښتلې چې یو په مال کې برکت وي او بلې د نبی علیه السلام د خارق العاده کارونو قصې واورېدلې، نو ډېره دې ته مایله شوه. نو چې کله ملګرې راغله نبی علیه السلام ته وویل چې خدیجه دغسې وایي، نو هغه ویل زه به مې خپل تره سره ابوطالب سره مشوره وکړم. کله چې خپل تره سره مشوره وکړله ابوطالب صاحب سره، نو هغه هم ورسره موافقه وکړله. نو هغې نه وروسته د خدیجې تره یا کاکا ته عمر بن اسد په نامه باندې ده ته ابوطالب ورغی او درخواستي یې ترې وکړله، خواستګاري وکړه. نو هغه ورسره موافقه وکړله او خطبه د نکاح هم ابوطالب وویلې، د الله ثنا یې وویلې. هغې نه وروسته د نبي علیه السلام د نسب فضیلت وویلې چې نبي علیه السلام دومره لویه کورنۍ والا سړی دی، دا خبرې وکړې. دا یو سوال. دوم سوال دا دی چې آیا خدیجه د نبی علیه السلام نه مخکې چا سره واده کړی؟ جواب کې به ووایي چې هو، دوه نفرو سره. یو د عتیق بن عایز په نامه باندې و مخزومي، دوم چې و د ابو هاله په نامه باندې و. دې دوه سره خدیجه رضی الله عنها د نبی علیه السلام نه مخکې نکاحګانې کړې وې، نو هغه یې مړ شوي و، بیا د نبی علیه السلام سره نکاح وکړه او تر مرګ وخته پورې بیا بله نکاح نه ده کړې. دا دوه سواله. دریم سوال دا ده چې نبی علیه السلام کله واده کو څو کلن او بیبي خدیجه څو کلنه وه په دې وخت کې؟ نو نبی علیه السلام اتفاقی توګه باندې 25 کلن او عایشه خدیجه رضی الله عنها چې وه دا یو روایت کې راځي چې 29 کلنه وه، بل روایت کې راځي 40 کلنه وه. دغه 40 کلنه ډېره مشهوره ده. د بل سوالونه. دریم سوال یا څلورم سوال دا ده چې د نبی علیه السلام اولاد د بیبي خدیجه رضی الله عنها څومره وو؟ نو تاسې به دا وایي په جواب کې چې غیر د ابراهیم نه، چې دا د نبی علیه السلام د بلې بیبي نه و چې ماریا قبطیه نومېدله رضی الله عنها، د هغې نه و. نور ټول اولادونه د نبی علیه السلام د بیبي خدیجة الکبرى رضی الله تعالی عنها څخه و، چې د هغې له جملې څخه قاسم، زینب، رقیه، ام کلثوم، فاطمه او عبدالله. دا د نبی علیه السلام دا 3 لورګانې او 2 زامن دا د بیبي خدیجه رضی الله تعالی عنها څخه او ابراهیم د ماریې څخه و. نو د نبی علیه السلام ټول اولاد چې د نارینه په کوچنیوالي کې یا په وړکتوب کې وفات شوي دي. علت چې شه ده، علت دا ده چې د پیغمبر زوی هم پیغمبري. نو دا چې نبی علیه السلام خاتم النبیین ده، الله تعالی وایي ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول الله وخاتم النبیین. الله وایي محمد د چا پلار نه ده مګر د الله رسول ده او اخرنی پیغمبر ده. نو دا چې اخرنی پیغمبر ده او د پیغمبر اولاد هم پیغمبر کیږي، نو همدې خاطر باندې الله تعالی نه غوښتل چې دنه وروسته بل پیغمبر راشي، نو په لحاظه زامن په کوچنیوالۍ کې ټول وفات کېدل او لورګانې بیا غټې وې تر اخره پورې. څوک د نبی علیه السلام نه مخکې وفات شوي دي او څوک وروسته، هغه بیا انشاءالله په خپلو وختونو کې وایو.
نو نبی علیه السلام د شام د سفر نه کله چې شام نبی ته راغی د خدیجې رضی الله عنها مال وړه او هغه ګټه وکړه د هغه سفر نه 2 میاشتې وروسته نبی علیه السلام د بیبي خدیجې رضی الله عنها سره واده وکړ او د واده مہر چې شو نو 2 روایت راغلي، یو روایت کې 6 وزې راغلي او په بل روایت کې 0 وزې راغلي چې دا د نبی علیه السلام مہر او بیا د بیت الله شریف جوړونه دا به بیا ان شاء الله په راتلونکي درس کې وایي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین.